اسلام علیکم ګران مینوالو څنګه تاسو ټول امید کرم چې خبرې زما د ډېر ورځو نه یو لانجه شروع وا کې دې چې تاسو تپاته می فیصل د لیکت زوی او د سهیل رور د سره زما لانجه شروع وا ما سره خو البته نکام صحیح نه وتړلې ولې چې یو پیک مولای راوسته او پته نه لګې د چې هغه هم پسلا کړو هغه مولا منافقو خو بس شکر دی الله پاک دې نه زه خلاصه کما اوس چې ما ته څه نقصان هم را پیښیږي نو زما دا درې کسان دي یو لیکت یو فیصل یو سهیل نو چې زما څومره مینوالم دي که نه او ما ته څه نقصان را پیښ شو نو زما دا درې کسان به ذمواري زما بل چا سره هېڅ دښمني هېڅ دغه نشته دا خلک دي په ما پسې لګېدلي دي هسې بېسه کله یو ترې کوي کله بل ترې کوي پردي سړي بې عزته کوي خو چې ما ته څه نقصان را پیښ شو نو زما دی ذمواران دي او زما ټولو ته دا درخواست دی چې زما تپوس په ددی نه کوي پیل حال خو شکر دی زه ټیک ټاک یم زما یې سمونه کل چې د خپل غرور به دل آسان سره سنبال کې اسنا کمې جانان ته ضرورت شو بازار ټول پیژنم.